एग्ज़ाम है, तो अभी कल पेपर है, इसलिए हम आज एक दिन पहले जा रहे हैं क्योंकि जगह दूर है और वहाँ स्टडी भी थोड़ी करनी है, तो हॉस्टल में छड़ा रहेंगे, एक दिन स्टडी करेंगे, कल पेपर देंगे, नेक्स्ट डे फिर स्टडी करेंगे और फिर पेपर देंगे और फिर स्टडी करेंगे और फिर इंजॉय करेंगे। دا تیم به ولا بدل کما بس رول بیس کلاسیفایر بشیدا اصل سے کے پریکٹس کو چیک دا شتا ہے اب کا کرے جو وہ مگرو برا ہے اصل تر رے تو سے کے اے خور اتسو کما خور ہے او سڑی مانی کانے را خلاص کی دی والے نا جی وہ خرابا دا ټیم د پخېدو دی خاکوک چې به مته وي دا د څه څه وکړو دا جی اول ملان د چربي کېښله بیا غوښه او اوس په الوان مو کېښلو الوانو ته مالګه کوم غوښې ته مالګه ورکړې ده او د دا مو پکې روغ کېښلو ده لسن لسن او یو پیاز ده یو پکې پیاز کېږدو ثابت ثابت پیاز پکې زیات ولنه کوي جی زیات پکې ولنه کوي به خوږ شي اچھا به مطلب ټیسټ چینج کی دا نمکین پکاره به خوږ خوږ لګي یم اوس بل لري خو خېچې سوري دا اول مو دا او دا لا دې صرف چربي ده کنه دا خو کوم ښکاری دا غا بوټي دي کوم سره چربي لګي دی نه لکه چربي به الوان سبزی پکې منځ کې بند کا به هغه نه پاسه خوږه وہ تو مالگ مالگ والا نہ بیلا ویر کے کنا بیل پہ صحیح مکس کی گینا مالگ والا جی تو صحیح کلی مرچ تے دا کلی مرچ تے دیکھ کے دا بوخ کی دا صرف دا یو مسرا استعمال کی دا کلی مرچ او مالگ بس او لیمن والے رس مو پہلے نہ وہ تے ور کڑے گا نوس پہ دا پاس نہ وہ کھ دوں دا ریسیپی دا چا خلو دا راتو ہے دا ریسیپی خو یوٹیوب بنی شتا دا یوٹیوب بنی و چینل دا کون فوڈز اغا او ما خپلا مطلب کافی زل ٹرائی کردی دنو دا دیر دس زبردست سٹوڈی گی تیلا پاس ابھی مالگا مالگا چیکنن ہور نا بس مالگا مالریڈی ورکڑی دیو زل لون دا لیمن کوم پاتل دا کی واچو نو مطلب دا نتم کافی لیمن ور کو دا سم ور خدا دا 2 کلو الموست اور لاٹ سم ور پک اور سپاو یو پاو نه دا شین مو چکه بو کیا چے شین مو چکه بو اچو او ابو چیرا بو ور کو ابو تی واس بیچ ولی بیٹر زیاد تریخ شی یہ شی ویتا سو خوخ نشی دل پاس ہو بھی ایسا کوئی سر با بکی دی بس دن آباد سر بکی دو اوڑو با لمدکو دا اوڑو با لیر بو لگو انا بان سر کی دو بے بچی شی درون شی کی دو بے تقریبا اسے گھنٹے بعد بھی لگو خورو بے پندرہ پندرہ منٹ بعد بھی خورو الموسٹ ڈیڑھ گھنٹے دو گھنٹے کی فول ریڈی شی